Welcome to Birmingham, proud horse city. ادغه نه مو پکې ډاري جزيبا ډایرکټ د پارکینګ ټیکټ دیر گئی حالات ځکه دی ګوډه ودر او کنه ډایرکټ بده ټیکټ ویلو وی او هم دومره ماګون ګرځي وای شو او ستر ده هله کوم جو سم ټیم تیر کو مو ته نی ویرو کړه دیپ نه دیپ لاله را نه ستاغه بلاله دایته وله گو کنه او ته ویر کو کنه زه ته ویر کو دو شاین دو دو نه وی جوړ کړه خا دو رنگ دو رنگ نه وی راغ کړه اور ها دو چاینا ٹاؤن دے بے دو غدا ها دے با دو نا دے سیل لے دے دے شکر اوپو سی چھتا دلتا کیا کہ نوز کلی کیو سیل لے اکتر کی دے ذرا خالق دوس بیرون اوپو دے بوش سنڈے دا ٹاؤن دا مزہ بڑا کارم دے دلته خور وریږي دلته چې ورنه نوځي چې ورنه نوځي بینځه پوند نه لاغلی نه چې نه نه سار ورید کی وای چې دوا پوند نه لاغلی مو زار سار ټول یو شان دي ګرځي اس کمه په کې نه وی یرا ها آغزه کی بورډ کی ورکی کی سوی به خبره ده کوم تو بلډینګ نه ده کوم مخ ته دی پر اوسه مینس درا شو چې ته به شم دا وګوره ها دا غوینه ده اوچته اوی مخ ته اوچت سره دی پلا دوړه به وځي دی کنه نه بیل بیل دی سوری دا هولیډے نه ده ته دم هولیډے نو دا بل چې دا سی بلډینګونه دي دا سی اوا ته وی کنه پدېما خبر خو را کنه مننه سیدا سی بلډینګونه دی ابا ته وی او بس پکره وی بس نورې سنغه ها ازي هغه خبره چې سوال کین نو سم درو نه کو چې لوګ رګي باب دګي نه پر کوئی باب نه ټیکس خو بنه راځي کنه ګورا مای ټیکس خو به نه راځي کرا یو ورګي سی اوسه سی ته لیکلی دي سی په کې لیکلی واغ بل چې ویلکم ټو برمنګم ها نو ترانزیشن ته لاره لوړه ده او دا کوم مخامخ ترانزیشن دی هغه لیدل شي څه نوم یې ده نیو سټریټ وو نه کې مې کوم پرابلم فرند فرند ته خو تاسو ښه دی پلا راځه دی پلا دی دا غو بسونه دي نه دې فرند کې مې کور کو دې زنه به مې شف شروع کیدو کې انا نه زین نه غو مخه Grand Central. This is a driving dir mushkil bhi navi kaste bora.
بس لائن بو خیال کے کیمرے بو خیال کے ٹریفک بو خیال کے خالگو بو خیال کے سنگی دو چې کوم ټیکسی اون دی دو د بلیک کیب دی بلیک کیب نه نه خپل نه اړو په دې باندې سول اون دی داسې کنه او زه واغ دې لون دې کې به وړو دو نه دې دو زیبا ته کلی باندې کې هغه وی بس دار دې درې ټی اوبر باندې کې خونه دې سي داسې ਇਕ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਮੇਸੇ ਕਾਟ ਸੀ ਦਗੇ ਦਗੇ ਵਾਲਾ ਜੀ ਕੁੰਮ ਦੇ ਉਸ ਮਿਸੋਲ ਉਬਰ ਬੋਲਟ ਵਗਾ ਕਨਾ ਐਪ ਕੇ ਪੈਸੇ ਕਾਟ ਕੀ ਜੀ ਉਹ ਇਹਦੀ ਇਹਦੀ ਵਾਲਾ ਜੀ ਕੁੰਮ ਦੇ ਇਹਦੀ ਵਾਲਾ ਦਗਾ ਸੇ ਜੀ ਦੋ